ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکو، ما چې خپل نوم د کم نظر په آینه ولیکو، هغه نوم هر سړی په خپله دروازه ولیکو. زه خو سپرلی ستا د ښایست د مخه پیژنمه، زه خو سپرلی ستا د ښایست د مخه پیژنمه. ما خو غزل ستا د قامت په حواله ولیکو، د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلمه، د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلمه. د جانان نوم مې د جنت په مناره ولیکو، د ښایستونو د سپرلي په خار کې پوخ دیره شوم، د ښایستونو د سپرلي په خار کې پوخ دیره شوم. د مینې ټکې مې په زړه کې په پخه ولیکو، ما خو د ژوند په کتاب بل اعتراض نه دی کړی، ما خود ژوند په کتاب بل اعتراض نه دی کړی. ما یې تنقید په بې ترتیبه سریزه ولیکو، زما د مینې نه منکر زما د نومه منکر، زما د مینې نه منکر زما د نومه منکر. زما غزل د خپل کتاب په خاشیه ولیکو، مغول به اوس هم زورور وي خو په چا، مغول به اوس هم زورور وي په چا څوک بلری، مغول به اوس هم زورور وي په چا څوک بلری. ما یې شکست د خپل تاریخ په تاتره ولیکو، هغه چې ما پکې ډیوه په لاس ټکرې خوړې، هغه چې ما پکې ډیوه په لاس ټکرې خوړې. ما یو کتاب په هغه شپه هغه تیاره ولیکو، نور چې مې څه لیکل کاغذو په هغې مې لیکل، نور چې مې څه لیکل کاغذو په هغې مې لیکل. خو چې ستا نوم مې لیکو دا مې په سینه ولیکو، په زمانه پس مې څوک ولیده چې هغه سې وه، په زمانه پس مې څوک ولیده چې هغه سې وه، په زمانه پس مې یو نظم هغه شپه ولیکو.